پاکستان په کونړ کې پر ښوونځیو مرکزونو بریدونه وکړل. د ملا یعقوب سخت غبرګون د کونړ په بېلابېلو سیمو کې د پاکستاني ځواکونو تازه راکټي بریدونه یو ځل بیا د افغانانو احساسات راپارولي دي. د راپورونو له مخې په دغه بریدونو کې ملکي سیمې او یو ښوونځي مرکز هم زیانمن شوی چې د سیمې اوسیدونکي یې سخت اندېښمن کړي دي. دا بریدونه په داسې حال کې ترسره کیږي چې دواړو هیوادونو ترمنځ ترنګلتیا لا هم روانه ده. په سلامونو ورکلای کوم د صداقت نیوز چینل درنو لیدونکو، سلام، ستړي مشئ، وخت مو په خیر. پام راګرځوم د دې ساعت مهم خبر ته په سر کې یادونه کوم ملګرو، که مو چینل نوي سبسکرایب کړی د مهمو خبرونو لپاره در سره صداقت نیوز چینل په درنښت سره سبسکرایب کړئ. د افغانستان د دفاع وزیر ملا محمد یعقوب مجاهد په دې اړه توند غبرګون ښوولی او ویلي دي چې د افغانستان پر خاورې هر ډول تیری به بې ځوابه پاتې نه شي. نوموړي ټینګار کړی چې د هیواد د خپلواکۍ او ملي حاکمیت ساتنه د افغان ځواکونو لومړیتوب دی او هیڅ چا ته به اجازه ورنکړل شي چې د افغان ولس پر عزت او خاورې تیری وکړي. هغه زیاته کړې چې د علم او پوهې پر مرکزونو برید نه یوازې د نړیوالو اصولو خلاف عمل دی، بلکې د دواړو ملتونو ترمنځ د بې باورۍ فضا هم پراخوي. د نوموړي په وینا افغانستان د سولې غوښتونکی دی، خو د خپل ملت دفاع خپله ملي او اسلامي دنده ګڼي. د کونړ خلکو هم له اسلامي اماراتو څخه غوښتي چې د دغو بریدونو پر وړاندې جدي او عملي دریځ خپل کړي، څو د سرحدي سیمې اوسیدونکي له دوامداره ویرې او ناامنۍ خلاص شي. دا پیښه یو ځل بیا وښوده چې د افغانستان ختیځ سرحدونه لا هم د سیمه ییزو شخړو له جدي ګواښ سره مخ دي. افغان ولس تمه لري چې د هیواد مشرتابه به د ملي ګټو تمامیت او د ولس د امنیت لپاره پیاوړي او اغیزمن ګامونه واخلي. د صداقت نیوز چینل درنو لیدونکو، دا زمونږ د دې ساعت چمتو شوی خبر. تر بیا ښې چارې د الله په امان.